خبره داسې و سلمان چې زمونږ یو ملګری امین نوم یې امین مونږ به ورته امینې ویو امینې چې بس چپس چوران کار وکړو نو به خدای دې داسې ګیر کړه که امینې چې ګیر شوی و نو میاشت کار را سره وکړو یاره میاشت بعد مې ته تاپوس وکړو امینې دا راته ووایه چې تار چاته ولې وې چې یاره خدای داسې ګیر کړه که امینې چې ګیر شوی وایي نه یې ویم درته یاره مې ماته به وی نه نه یې ویم درته بار خل سړی مې ډېر تنګ کړو نو ما ته ویي چې یاره داسې کار و زمونږ کلي کښې یو کس مرسلین نوم و چارسلي و که نه هغه راته لسو بجو کښې آواز وکړو چې یاره امینې ځه چې زه داسې چاکر ولګوو ما چې صحیح ده کور نه راووتم لړه مو سره چاکر م ولګوو په پوله کښېناست و تماچه را ویسته وې سپلو کښې کېښوله او دې دوران کښې یاره بس وې خبرې کولې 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 بس مرسلین ټیز واچو و چې ټیز یې واچو اکدم یې تمانچه را وویسته بوړی پي ووی مې که ځان ولي په ما یې را واړولې په ما یې را واړولې ما ته ویل چې امینې اچوګینې لاړې وي ما ورته ویل چې ما خوران وي که چا ته م ویم هېڅ چا ته م نه ویم خو لکه خدای تعالی مسلمانه لکه اوس دا څه کې هغه ویل چې ما دې ادم علیه السلام وی ما دې هغه وویل چې تا هر څه ووایه خو پرېدم دی نه یو ښځه تلاکې هم نه دی پرېدم پیز باچ یو ګېنټه دوه پکښې تېر شو ما ورته ویل چې ما له نه راځي ویل چې سبا خو به در شي که نه کېنولې م کېنولې مازدیګري کښې مې د ښځې رنګ راغی ما ته ویل چې څوک دي ما چې ښځې مې را پسې د کور نه رنګ وکړو ویل چې اوچت یې کړو اوچت مې کړو دوه خبرې ورسره وکړو چې اوچت مې کړو ښځې ته مې ویل چې ښځې ختمونه کوه چې خدای ټیز را ولګېنې وژنې مې مرسلین هغه یاره سلمان هم بس وی چې د ماښام ته ټیم غریب شو نو داسې وړوکې غونده مې ورته واچو وایي ما ته یې ویل چې دا نه زما د هغې په شان ټیز باچې ما چې دا څه پې غویم یار ماسپوتن کښې مې ورته بیا ښه غټ واچو الله وایي رحم وکړو ښه غټ مې ورته واچو بس بیا راته ویل چې را پنجه شه اشناګله ډرا شوه پوه شوې بس بیا پرېښودم.